پام دې ترڅ کې د افغانستان او امریکا ترمنځ د امنیتی تړون په سر په خبرو کې نوې باب پرانستل شوې. د افغانستان د ولسمشر حامد کرزي ویان ویل چې تر راتلونکو دوو میاشتو پورې به د دې تړون د لاسلیک کولو لپاره د مشورو د مشورو په مقصد لویه جرګه هم جوړه شي. زموږ خبریال همایون شاهب د ایمال فیضي سره ځانګړې مرکه کړې چې ښاغلي فیضي د امریکا سره د امنیتي تړون د نویو رسمي خبرو د پیل کېدو او د خبرو دپاره د ډاکټر رنګین سپانتا او ډاکټر اشرف غني احمدزي د ټاکلو د علت په اړوند داسې ویل: د افغانستان او امریکې ترمنځ پر امنیتي او دفاعي تړون باندې مذاکرات بیا تر اوسه پورې نه دي پیل شوي. البته نوی تصمیم چې د کابل او واشنگتن ترمنځ اتخاذ شوی دی، هغه دا دی چې د دې وروسته نه به د دې امنیتي تړون ټول مسؤلیتونه کله چې مذاکرات پیلیږي د افغانستان د خوا څخه به ډاکټر صاحب سپانتا او همداراز ډاکټر صاحب اشرف غني احمدزی او د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت دا مذاکرات مخته بیایي، او د امریکې د خوا څخه به د امریکې سفیر په کابل کې او همداراز جنرال دنفرد به دغه مذاکرات کله چې بیا پیلیږي دوه هغه ټیمونه به وي چې دواړه هیوادونه د خوا څخه به دغه مذاکرات په مخ بیایي. زموږ غوښتنې، زموږ شرایط اوس هم لا پر ځای دي. د دې امنیتي تړون په اړه اوس هم اختلاف نظر موجود دی پر ځینو مواردو باندې، په خاصه توګه د افغانستان د امنیتي ځواکونو د تجهیز او تقویت په اړه، د افغانستان کې د امن او ثبات راوستلو په اړه، همداراز دا چې د افغانستان څخه باید دفاع وسي د یو بهرني تجاوز په مقابل کې، دغه هغه ټول مسایل چې تر اوسه پورې هم لا هم اختلاف نظر په جدي توګه موجود دی. که چېرته حکومتونه پر دې امنیتي تړون باندې کومې نتیجې ته نه رسېږي، بیا هم په هر حالت کې باید دغه تړون د افغانستان خلکو ته وړاندې سي، یعنی یوه لویه جرګه دایره سي چې په هغه کې د افغانستان خلک د ټول افغانستان څخه په هغه کې سهم ولري، او په نتیجه کې د دې مهم سند په اړه خپل نظر یا خپل مشوره حکومت ته ورکړي، تر څو حکومت وکولی سي په دې باره کې خپل موقف نهایي کړي. تر اوسه پورې که څه هم کومه خاصه نیټه د لویې جرګې د دایرولو په خاطر نه ده تعین سوې، خو احتمالا تر راتلونکې یوې نیمې میاشتې پورې به دغسې یوه لویه جرګه دایره سي چې په هغه کې به افغان حکومت د امریکا سره د امنیتي تړون د مسودې د تایید لپاره په پام کې لري چې لویه جرګه راوغواړي. دا چې دا جرګه به څه وخت راوبلل شي، ښاغلي ایمال فیضي وویل: جمهور رئیس بارک اوباما په خپل وروستي تلیفوني تماس کې د جمهور رئیس حامد کرزي سره دا یادونه وکړه چې امریکا غواړي چې دغه مهم امنیتي تړون د افغانستان سره تر اکتوبر تر میاشتې پورې نهایي سي او امضا سي. خو دا یو دو اړخیزه موافقه لیک دی چې په دې به کې د دواړو هیوادونو غوښتنې دي، د دواړو هیوادونو شرایط دي، او موږ داسې یو سند غواړو چې په هغه کې د دواړو هیوادونو ګټې، د دواړو هیوادونو غوښتنې او شرایط مد نظر ونیول سي پشکې، او د دواړو هیوادونو په موافقه سره دا سند لاسلیک سي. که چېرته دا سند په دې سند کې ستونزې یقینا چې دا سند به ژر نهایي نه سي. په همدې خاطر موږ ویلي دي چې موږ په هر حالت کې غواړو چې دا سند یو ډېر ښه سند دي، تر څو زموږ راتلونکی حکومت د دې سند سره په راتلونکي کې ستونزې ونه لري، ځکه چې دا سند د یو اوږدمهالې مودې لپاره دی. په همدې خاطر عجله په کار نه ده. زموږ کوشش دا دی چې دا سند یو ښه سند واوسي، تر څو ټولو ته د منلو وړ واوسي. او ریاست ویان د دې پوښتنې په ځواب کې چې امریکایي چارواکو د اکتوبر تر میاشتې د دې تړون د لاسلیک کولو هیله څرګنده کړې ده، آیا تر هغه وخته پورې به لویه جرګه جوړه وي او کنه، وویل: امریکې سره امنیتي او دفاعي تړون یو ډېر مهم او ارزښتناک سند دی. د دغه سند پر اساس د امریکا متحده ایالات په افغانستان کې خپل نظامي حضور ته ادامه ورکوي د 2014 کال نه وروسته. همدارز د دغه سند پر اساس سره د امریکا متحده ایالات به دلته نظامي اډې ولري، او د دوی د نظامیانو هغه نظامي ماموریت چې دی هغه د دغه سند پر اساس تعینیږي. دا د افغانستان لپاره ډېره یو مهمه خبره ده، او د افغانستان د راتلونکي سره دغه سند مستقیمه اړیکه لري. په همدې خاطر باید د افغانستان خلک، د افغانستان ملت د دې سند د محتوا په هکله په تمام معنا معلومات ولري، او وپوهیږي چې په دغه سند کې د امریکا متحده ایالات د افغانستان څخه څه غواړي، افغانستان د امریکا متحده ایالات د دغه سند پر اساس سره څه ورکوي، او آیا د افغانستان غوښتنې، د افغانستان ملي ګټې، د افغانستان ضرورتونه په دې امنیتي تړون کې په واقعي توګه د امریکې له خوا څخه مد نظر نیول سوي دي که نه. دغه ټول هغه مسایل دي چې د افغانستان د راتلونکي سره په مستقیمه توګه
رابطه لري او دا د افغانستان د خلکو حق دی چې دغسې یو مهم او ارزښتناک سند په هکله تصمیم دوی ونیسي او دوی له محتوا څخه خبر واوسي تر څو خدای نه کړه چې په راتلونکي کې دغه سند بیا دوی یا د افغانستان ملت او یا د افغانستان راتلونکي حکومت د ستونزو سره مخامخ یا مواجه نه کړي. په همدې خاطر لازمه ده چې دغسې یوه لویه جرګه په راتلونکي یو نیم یا دوو میاشتو کې دایرسي تر څو د افغانستان خلک د افغانستان د ګوټ ګوټ څخه په دغه لویه جرګه کې برخه واخلي او دغه لویه جرګه په واقعي توګه د افغانستان د خلکو څخه نمایندګي. د ملګرو ملتونو عمومي منشي جمهور رئیس کرزي سره په تلیفوني تماس کې هغه ته د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلې کې د ګډون بلنه ورکړې ده. دا چې ولسمشر به په دې غونډه کې برخه واخلي او کنه ښاغلي ایمل فیضي د آشنا تلویزیون ته داسې ویل. د ملګرو ملتونو عمومي سرمنشي ښاغلي بان کی مون تېره شپه له جمهور رئیس حامد کرزي سره تلیفوني خبرې وکړلې او په دې تلیفوني خبرو کې ی خپل سفر پاکله پاکستان ته جمهور رئیس حامد کرزي ته معلومات ورکړه او هله سرګند کړه چې د جمهور رئیس حامد کرزي راتلونکي سفر پاکستان ته شی پایلی ولري د دوړې هوادون لپاره. همدارس شاغلی بان کی مون هله سرګند کړه چې د جمهور رئیس حامد کرزي سره د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلې کې چې راتلونکي کې دایریږي په دې کې ورسره وویني. جمهور رئیس حامد کرزي په جواب کې د تلیفوني تماس څخه مننه وکړه او د هم هله سرګند کړه چې د سفر یعنی جمهور رئیس حامد کرزي راتلونکي سفر پاکستان ته یو مثبت سفر وي او شی پایلی ولري د دوړې هوادون لپاره او هله سرګند کړه چې صلح او ثبات نه یوازې په افغانستان کې بلکې په پاکستان کې او په ټوله سیمه کې رامنځته سي او دا هغه وخت کېدون کې دی چې دواړه هېوادونه افغانستان او پاکستان په ګډه سره لاس سره یو کړي او د تروریزم او افراطیت سره په ګډه صادقانه مبارزه ترسره کړي.